سمونه او دا بیا ولاړین او دا تا دا سوي من ټیکسټ لیکي کې سلیکي دا چوک ته او دا چې کوم سړک ته نو دې ته وای ګریټ روسن سټریټ ڈبلیو سی ون دا کوم څه سنټرل لندن دې دا غدا دې دا د دې چې وسړی نو هغه دا غو دا واه نو دا چې کوم دې ته ودرېدم دا دغه دې او زه را تاسو دې لپاره ډېر نشي دیزی کی تا دا دے دا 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 چی تتاو دے دے تاوی دا دا دے برٹیش میوزیم دا دے برٹیش میوزیم دا دا دے بلڈنگ دے اور دا جسے ډېر زبردست دغه دی لکه تیږې چې پخپله ګرځېدل یم که نه ما ته زړه نه کېده چې زه ته راووځم رښتیا خبره خو داسې وه دغه دی دا تاریخ دی او زما په خیال چې په مصر په رادغه کولو کې یاره د مصریانو دومره دغه نه دی چې څومره پکې دا دې د برټش د خلکو کردار دی او دغه دی چې دا دلته یو دغه وو دو په دې کې خپل انویسټمنټ کړی وو دغه یو بل یو دغه دغه یو کتاب ما کتلی وو ډېر زبردست هغه تفصیلات زما نه شیر شو یو ډېره زړه خبره ده خو هغه د دې کې نه تلی وو هغه هلته انویسټمنټ کړی وو دغه وو په لږ کوم چې ارکیالوجسټ وو دغه وو هغه بوتلی وو دغه کول او کنه لري کول او دغه کول او ډیر څه داسې دغه وو بیا به هغه ډیر کمیاب شي او دغه شی د شنو ژوند یې راغه په هغه کې دغه شی وو نو دا دی یو بیا دې ته ورنه وزم او په دې کې چې کوم نه بیا چکر و هم وبې پتاست نو آی ایم ناٹ گوینگ یا جسٹ آی ول کم ٹومارو بس یا جسٹ لیٹ می ہیو اوے ہیر As well. Okay, I can't record. Over here, look like going in. I think I'm not allowed to go inside. Inside in you can. Coming in this way and that. Okay, dear. Thank you, dear. You That was the witcher, the Banshu. So, vratai. Ligya de. اوپننګ اور د دې چې کوم دی نو دا دغه دی او دیم څه خرڅې لګیا دی چې دا سې دا ځای دغه دی د ټټور استراځي د دوه داسې زونه دی نو مزه دا کیږي دا څه زړې پیسې په دې کې هم دي دا دغه دی مرحبا چې موږ ډېر مزه راکړه ډېر زبردست دا چې یو نه راځم په دا چې کوم دی نو کلیکشن دا د برټش میوزیم او د بزګر اعظم سباله او بیا به چې کوم دی نو دا به د تاسو ته ښیم چې هر برټش میوزیم څنګه دی دا به چې کوم دی نو دی په کوم څه دغه دی هغه غیر هغه غی داوشو دا
دا د دې دغه دی او دغه بیا ما تاسو ته یو دغه بندر مخکې د دغه سره چې د سنټر پوینټ پوی دا مخکې چې کوم ډول بل دنګ بلډینګ نه کېدو دا چې دا جوړ شو شاید نو دا بیا ورسته پاتې شو په بلډینګونو کې دغه دا دغه تم دا خیمه چې یا دا څه یرا خپل دا یو زه راځم بیا به زه تاسو ته خیمه ده دا اوس دومره او تاسو نه اجازه سلام ده.